دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. د څه به ته څه به دې زور وي، ته څوک یې، څه دې نوم دی، څه به ته څه به دې زور وي. د دې خاورې د زور خو نه ډیلی او نه لندن دی. د مینې په وخت مینه وي، د تورې په وخت توره، بس دا زما د قام د هرې نرې پیغلې فن دی. اوس هم بلنه ورکوو نرنګ ته بلاړ شو، نواب ریحان به راوغواړو. که څه هم شعرونه یې مخکې ادریس واک زمزمه کړه، خو دی په کونړ کې اوس په شاعرانو په بهیر کې ډېر زیات فعال دی، نو مجبور یې چې بیا هم وخت ورکړو. ښاغلی نواب ریحان ته بلنه ورکوو چې راشي او شعر واوروي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا محترم والد صاحب، دولتي شورا محترم رئیس صاحب، ناس ټولو مشرانو، همزولو، همسلکو، شاعرانو، په اجازه شعرونه مې دوه انتخاب کړي. خو د قیام صاحب وایي چې وخت کم دی، سایم صاحب ډېر قابل توجه شعر دی. نه نه، همدغه یو شعر به سایم صاحب او ټولو اورېدونکو سرګن صاحب ستاسو توجه غواړم. قصه د امپراتور تر پانی پت محدوده نه ده. قصه د امپراتور تر پانی پت محدوده نه ده، او قصه د امپراتور تر اصفهان رسېدلې. او تقسیم ته د شلمې پیړۍ ډېر خوشحاله نه یم. تقسیم ته د شلمې پیړۍ ډېر خوشحاله نه یم چې برخه د پښتون په کې ارزانه رسېدلې. همدغه څلور بیت دي. قصه د امپراتور تر پانی پت محدوده نه ده. قصه د امپراتور تر اصفهان رسېدلې. او تقسیم ته د شلمې پیړۍ ډېر خوشحاله نه یم چې برخه د پښتون په کې ارزان رسېدلې. سایم صاحب ته مې شعر لیکلی دی. سایم صاحب وایي چې د قانون او د آئین خبره ډنګ ګډیچا، چې د قانون او د آئین خبره ډنګ ګډیچا، شو د صندوق د قرنطین خبره ډنګ ګډیچا، چې د قانون او د آئین خبره ډنګ ګډیچا، او شو د صندوق د قرنطین خبره ډنګ ګډیچا، او هغه چې دومره شو نیازبین خبره ډنګ ګډیچا، خود به د مشرکی توهین خبره ډنګ ګډیچا. او ما په تا وژني، تا په ما همدغه لوبه کیږي. ما په تا وژني، تا په ما همدغه لوبه کیږي. هلته د تور، دلته د سپین خبره ډنګ ګډیچا. او دلته د تورو بازار ګرم دی، ډیر ښه چلیږي. سیب د اشنا د سپین جبین خبره ډنګ ګډیچا. او زی تایید کې مرمه، اتی په تردید کې لاړې. زی تایید کې مرمه، اتی په تردید کې لاړې. دا د بمبار، دا د کمین خبره ډنګ ګډیچا. او اوس د دعا د قبلېدو تر ځای نه رسیږي. اوس د دعا د قبلېدو تر ځای نه رسیږي. ورپسې نه کوم امین خبره ډنګ ګډیچا. او فرهنګ پالانو د فرهنګ خبره کړله رسوا. فرهنګ پالانو د فرهنګ خبره کړله رسوا. او ملایانو کړه د دین خبره ډنګ ګډیچا. مخامخ خوم عاشقې بشرموله منه. مخامخ خوم عاشقې بشرموله منه. خو چې فیسبوک کې شوم مین خبره ډنګ ګډیچا. او ریحان زما دا خبره ختموم ورسره. ریحان زما دا خبره ختموم ورسره. خو دا تندې د کله ګورین خبره ډنګ ګډیچا.